د بي سي پښتو ټلویزیون د روغتیا خبرونه ته موزه شازیه څنګهوال هر کله کوم د تینو سرطان لمړنۍ نخې نخانه کومیدی خپل خزي څنګه تشخیصولای او پام پرې ساتلی شي نن پر همدې غږی او په جنوبی افریقا کې د مرغانو د انفلوئنزا ځپون کې خبرې داته هم کتنه کوو د تینو سرطان په خزو کې د چنګاخي ناروغیو یو تر ټولو ډیر پیخیدونکو ډول دی ډیری وخت هغه خزې پریاخته کیږي چې عمرونه یې تر 50 کلونو لوړ وي خو ځوانې خزې او پیغلې هم پریاخته کیدای شي 0.5 تر 1 سلنه نارینه هم له دغې ناروغۍ سره لاس او ګریوان دي د تینو سرطان د نړۍ د هرې سیمې او توکم وګړو کې پیخیږي د روغتیا د نړیوال سازمان د شمیرو له مخې په 2000 کال کې د نړۍ 2.3 میلیونه ښځې د تینو په سرطان اخته شوې دي او 615 بیا له دې رنځه مړې شوې دي په دې اړه د نورو معلوماتو لپاره د تینو د سرطان له متخصص جراح او په بریتانیا کې د افغان ډاکټرانو د ټولنې غړي ډاکټر صاحب زرغونه ترکی سره خبرې کوو چې همدا اوس استودیو ته سره وصله ده ډاکټر صاحب ستړي مو شیخ پراونې ته خرغلې په سر کې کدار ته وایي چې له عمر او جنسیت پرته پر دغې ناروغۍ د اخته کېدو نور ګواښونکي فکتورونه کوم دي د سرطان یا برست کانسر په ځوانانو کې هم لیدل کېږي نه یوازې په هغه مېرمنو کې چې له 500 نه پورته وي بلکې ځوانانو کې هم لیدل کېږي او ډېر فاکتورونه دلته شته ډېر علتونه شته چې زه به یو څو علت به تاسو ته ووایم هغه داسې هغه مېرمنې چې ډېر د ناستې کار لري یعنی فزیکي فعالیت نه لري کېدای شي په هغه مېرمنو کې دا برست کانسر یا د تی سرطان پیدا شي د وزن زیاتوالی یو بل عامل داسي کېدای شي مخصوصا هغه مېرمنو ته چې له 500 کلو پورته وي یا هغه حالت چې د نور عادت ماوار ونه لري او هغه مېرمنو ته چې کېدای شي د حالت پیدا شي هغه سي هورمونیک دواګان اخلي یا پس له 500 کلنی نه یا مخکې له هغه نه د دې لپاره چې کوچنۍ پیدا کی یا فرزند هغه میلیونه هغه مایندې چې کوچنیان نه لري د دغه دواګانو نه استفاده کوي وراثت یو بل حالت ده چې کېدای شي یعنی هغه مېرمنې چې په فامیلو کې خویندې یا داسې مور یا انای یا فامیل کې څو نفره د تی سرطان ولري کېدای شي هغوی کې هم د وراثت یا جنټیکي له نگاهه دا تکلیف پیدا شي د هوا ککړوالی تاسو پیږی چې افغانستان کې څلوېښت کاله جنگ دا کیمیاوي مواد شیندل شوي دي نه یوازې د تی سرطان امکانات شته بلکې د نورو سرطانونو امکانات ستاسې پیدا شي د تینو د سرطان دغه وختي نخې نخانه کومې دي ښځې باید په څه شي پام وساتي څرنګه ورته پام وکړي یعنی دلته خو دغه د ټوله میاشت په دې اړه پوهاوی ورکول کېږي ښځو ته دوی څنګه په ځان پام وساتي او چې مثلا وختي په دې پوسی چې خدای ناکرده دوی د سینې یا د تینو په سرطان اخته دي زه کولی شم څو شی ویته وایم نه یوازې هغه مېرمنې چې ودونې کړې دي بلکې اتنجونې کې کېدای شي د تیو سرطان پیدا شي نو زما خواهش له دې نه دا ده چې دې خپل ځان معاینه کړي خپله یعنی که چېرته دې وګوري چې یو غوټه لري په خپل سینه کې یا داسې افرازات لري له سینې نه چې دې د اوبو په شکل یا د وینې په شکل وي دا کېدای شي یا داسې د سینې پوستکی تغییر وکړي یعنی داسې د پوستکی د زب ډیر په عامیانه شکل ووایم لکه د مالټې پوستکی غونې داسې یو شکل تغییر وکړي او کلکسي سی هغه حالت کې باید عاجل ډاکټر ته راسي نو په هر صورت هر وخت چې چیرته یو مېرمنه دا حالتونه پیدا کړو یا داسې یو شی ولید په سینه کې باید عاجل ډاکټر ته مراجعه وکړي په افغانستان کې فکر کوي د دغه ناروغي د وختي تشخیص لپاره اسانتیاوي څومره برابر دي مننه ډیر زیات افغانستان کې د سرطان د کنټرول ملي پروګرام شروع شوی د مجموع کې د سرطان د کنټرول لپاره نه یوازې د تیو سرطان لپاره بلکې نورو سرطانونو لپاره
خو موږ جمهوریت شفاخانه کې مریضان کتل کیږي، او په جمله کې دي چې د سرطان مریضان په جمهوریت کې کتل کیږي. په علي آباد شفاخانه کې هلته هم یو څانګه نوې پرانستل شوې ده، خو موږ ډېر کم امکانات لرو، او موږ ډېر ښه متخصصین دي، خو متاسفانه امکانات ډېر کم سته. او په دې برخه کې عامه پوهاوی هم کم دي. نرانو کې څومره پیښیږي؟ آیا نران هم د تیونو یا د سینې په سرطان اخته کیدای شي؟ بله، هو نران هم کیدای شي د سینې سرطان پیدا کړي، خو ډېر کم. لکه چیرته چې زه کار کوم په دغه شفاخانه کې مودیکال 1% یو نفر مریض نارینه مریض لرو د سرطان د سینې د سرطان. په نرانی کې هم کېدای شي د پیدا شي. سو هر وخت چې داسې حالت و نران ته پیدا شي یا فرزنده شي او غوټې ولیدله، باید حتما ډاکټر ته مراجعه وکړي. ښه، اوس که دغه د پوهاوي برخې ته راسو، چې ستاسو په اند ښځو ته په دې برخه کې څنګه پوهاوی ورکول کېدای شي؟ اغه مېرمنې سي په کور کې دي او څنګه څه پیږي، اغه باید خپل دغه تجربه سي لري، اغه د خپل فامیل ته وایي. یعنی په کور کې کېدای سي دا مسله شروع سي له کوره. دوم داسي میډیا په دې کې ډېر کارول لوبولای سي، دي کولای سي له انټرنیټ له طریقه ځینی پروګرامونه وګوري او پوسي څنګه باید خپل معاینات وکوي. او مهم تر ټولو مهم، وزارت صحت د افغانستان کې وزارت صحت باید دا پروګرامونه مخ ته واچوي، ځکه تاسو باور وکړئ چې زموږ مېرمنې په ډېر بد حالت کې او ناوخته، مخصوصا د تیو سرطان کې ډېر ناوخته ډاکټر ته مراجعه کوي، ځکه هغوی نه پوهېږي چې که چېرته یو غوټه وختي پیدا سي باید ډاکټر ته ولاړ سي او دا خپل معاینات وکوي. په همدې خاطر ډېر ناوخته مراجعه کوي او هغه وخت له وخته تېر وي. دغلته یو بل پښتنه راته پیدا شوه ډاکټر صاحب، ګر چې تاسو ورته مخکې اشاره وکړه، دغه خزه باید څومره وخت وروسته مثلا ځانونه داسې خپل د چا خبره چک کی، مثلا چې هغه کومې خبرې چې تاسو مخکې وکړي چې غوټه نه پیدا یا شکل نه بدل یا افرازات نه، دغه معاینات څومره وخت کې باید وکړي؟ یعنی هر میاشت بعد، هر کال کې یو ځل؟ دلته خو فکر کوم دغه سکریننګ هر 3 کاله بعد کیږي. متاسفانه موږ افغانستان کې دا امکانات نه لرو چې مېرمنې پاس له 50 کلنۍ نه دا معاینات ورته وسي. نو زه فکر کوم چې دا به ښه وي چې دوی خپل ځان معاینه کړي هر میاشت، دوی چیرته پاس له دې چې شاور ونیسي خپل معاینات وکوي، او دا به ښه وي مخصوصا هغه مېرمنه ته چې په فامیل کې د تی د سرطان مریضان وي، یا داسې وزن ډېر وي، یا دا چې چیرته یو احساس وکړي چې یو غوټه یې په سینه کې پیدا ده، باید حتما ډاکټر ته مراجعه وکړي. ښه، او په پای کې که دا راته وایي ډاکټر صاحب، چې تاسو د تیونو یا د سینې د سرطان د داسې یو متخصص ډاکټرې په توګه چې دلته په بریتانیا کې په همدې برخه کې کار کوئ، څه هیله لرئ چې افغانستان کې باید په دغې برخه کې څه کارونه وسي؟ مننه. زما هیلې ډېرې دي، خو زه پوهېږم چې هلته زموږ ډېر تکړه متخصصین دي، او اوس هم په جمهوریت شفاخانه کې او علي آباد شفاخانه کې هم دا مریضان کتل کیږي او معاینات ورته کیږي، خو متاسفانه امکانات ډېر کم دي. دا مریضان خپل هغه په عامه اصطلاح واکسین یا کیموتراپی دواګانی خپل اخلي. زما دا هیله ده چې داسې وخت راسي چې موږ یو مشخص د کانسر شفاخانه ولرو، او دغه مریضان په وړیا توګه دا دواګانی واخلي نسبت به دې ته چې ولاړ سي او خپلې واخلي. ځکه زه پوهېږم، زه داسې مریضان پېژنم چې اقتصادي مشکلات لري، او اوس افغانستان کې ډېر اقتصادي مشکلات دي، نو دوی نسي کولی چې دا دواوې آماده کړي، ځکه قیمت د دې دواګانو ډېر زیات ده. نو زه دا هیله لرم د وزارت صحت نه چې دا امکانات برابر سي، چې آینده کې د زموږ مریضان بدون د دې چې کوم مشکل ورته پیدا شي یا فکر وکوي چې پیسې نه لري، امکانات نه لري، تداوي ورته وسي.
مننه ډیر زیاته ډاکټر صاحب چې خبرونه کړې سره وای کول مو ده. تاسو نه مننه. جنوبی افریقا د مرغانو د انفلوئنزا د خبرېدا کابو کولو کې لستونزو سره مخامخ ده. دا انفلوئنزا د اپریل میاشت کې په کیپ ټاون کې پیل شوې ده. اوس دغه وایرس یو بل بڼه له دوه ولایتونو پرته دغه هیواد لرو بر په چټکۍ په خبرېدو ده. تر اوسه 1 میلیون چرګان د همدغه ناروغۍ کابو کولو لپاره مړه کړل شوي دي. له دې امله دغه هیواد ته ډېر زیان هم اوښتی. په ځینو لویو هټیو کې خوان غوښه او هګۍ هم په خلاصېدو دي. له کړاو سره مل صنعت د چرګانو والګای دې کاروبار لپاره په 13-15 کلونو کې تر ټولو ویجاړونکې ناروغۍ بلل شوې چې د ډیرو کاروباریانو عواید ټیټ کړي. دغه چارې پر تولید هم اغیزې پرې باسلي او پایله کې د پلورنځایونو الماری تشی دي. د یو لنډ محالي ګام په توګه سوپرمارکیټونو د هګیو خرڅلاو محدود کړی. کارپوهان وړاندوینه کوي چې د چرګانو د محصولاتو کمښت به د راتلونکي کرسمس وختونه اغیزمن کړي، خو دا هر څه غم او ناورین نه دی، ځکه چې دا صنعت لا هم هګۍ او غوښې تولیدوي. دې برخه کې دقیقا 2000 چرګان ځای پر ځای شوي، خو زموږ لپاره تقاضا لوړه ده چې پوره یې کړو. دا فارم یو له هغو دی چې د روغتیایي تګلارو پلي کولو له امله له وبا خوندي پاتې دی. موږ باید هره ورځ خپل کورونه سپری کړو، وحشي مرغان له خپلو فارمونو لرې وساتو او خپلو کارکوونکو ته روزنه ورکړو. دوی ته ووایاست چې څه وکړي، هر وخت او هر ورځ یې وکړي. حکومت د واکسینولو پر چاره کار کوي چې له ناروغۍ پاتې اغیز کابو شي، لکه د دندو بایلل. خو دغه کیک پخلنځی همدا اوس هم کړاو سره مخ دی. د هګیو کمی او اسمان ته ختلي لوړ نرخونه زما سوداګرۍ ته زیان رسوي. موږ لا هم د کووډ له وبا په راوتو یو. زه باید خپل نرخونه لوړ کړم، خو که داسې وکړم پوهیږم چې زه به خپل پیرودونکي له لاسه ورکړم، زما کاروبار به هم زیانمن شي. شنون کې وایي چې د وضعیت عادي کېدل ښایي شپږ میاشتې وخت وغواړي. د وړو سوداګرو کاروباریان تمه لري چې دې صنعت ته د پوډرو او مایع هګیو واردول به د وبا پر مهال د پیخ زیان په اسانولو کې مرسته وکړي. دا اونۍ د روغتیا خبرونه هم دومره وه. د خبرونې په اړه خپل نظرونه راسره د بی بی سي پښتو د خواله رسنیو له لارې شریکولی شئ. تر بیا مو الله روغ او رمټ لره.